Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to lecture number 3. And شروع کوم په نام د الله چې بخښونکی مهربانه دی. جی دا ما اوس چې دنه مخکې لیکچر کوم یو هغې پورې مونږ راغلي آی تھنک بولټس پورې مونږ ډسکس کړی صحیح ده. ها دې نه بعد چې کوم دی مونږ راځو چې کوم دی فور ایگزامپل لیکل مې وکړل صحیح ده. سلیکټ مې کړل ټوټل زه یم چېرې دا لیکل ما سره سنټر ته راشي نو زه به کنټرول پلس ای ووم که یم چې رایټ ته لاړ شي کنټرول پلس آر به ووم که وایم چې یاره ما سره دې واپس لیفټ ته را شفټ شي کنټرول پلس ایل به ووم صحیح شو. ښه دې نه بعد چې کوم مونږ سره مینیو ده نو هغې سره مونږ راځي چې یاره بولرس کې مونږ سره بیا دې نه مخکې مونږ ډسکس کړي صحیح ده که نه چې بولرس کې تاسو هر یو شي مطلب بای ډیفالت فور ایگزامپل دا یو ساتلی شي کوم یو چې ستاسو ډیزایرډ وي چېرې تاسو وایي چې هغه زه وساتم نو هغه تاسو سلیکټ کولی شي. نمبرینګ ورکوئ اے بي سی رومن کې تاسو ورکوئ صحیح ده یا هر یو شیز کې. اوس پیراګراف دی فور ایگزامپل یا پیراګراف ما ولیکلو سپوز یو پیراګراف دلته کمپلیټ شلو صحیح ده. اوس زه وایم چېرې دا پیراګراف چې کوم دی ما سره سلیکټ مې کړو او زه یم چې دا د ما سره سنټر ته راشي کنټرول پلس ای به ووم که یم چې رایټ ته لاړ شي کنټرول پلس آر به ووم که یم چې واپس د لیفټ ته راشي کنټرول پلس ایل به ووم صحیح شو. دا شارټکټ کې ستاسو سره زه شیر کوم صحیح شو. دا وینئ فور شفټینګ د ټیکسټ ټو سنټر کنټرول پلس ای ټو رایټ کنټرول پلس آر ټو لیفټ کنټرول پلس ایل اوکې. So now control plus E toward the center, control plus R toward right, control plus L toward left. So دا چې کوم ټیپس دي صحیح ده دا موږ سره دې دپاره یوز کېږي. دلته یې لیکلي دي جسټیفای مطلب دا دی چې دې ته بیا داسې ورکوئ چې یاره لیفټ نه دې ما سره څومره انډنټیشن پاتې شي او رایټ نه دې څومره پاتې شي ټیک شو که نه. نو دا خو چې کوم دی مطلب سنټر شو یا رایټ شو لیفټ شو صحیح ده. نو بای ډیفالټ دې ته پته ده چې یاره دومره انډنټیشن به زه ساتم. انډنټیشن وایي څه ده د دې لیکلو په منځ کې او د دې بارډر په منځ کې چې دا کم ګیپ تاسو ته ښکاري فرام هیر ټو هیر دا چې کوم ګیپ دی نو دې ته موږ وایو انډنټیشن ټیک شو. اوس دغه انډنټیشن باره کې موږ خبره کوو چې لټ سپوز دا به موږ څنګه زیاتو څنګه به کمو. دلته دا ټیپس تاسو وینئ ډیګریز انډنټ فور ایگزامپل یې دا لیکایي ما سلیکټ کړه او دلته مو لیکلو ډیکریز انډنټ چونکې نور نه زیاتېږي تاسو دلته کې راشئ او دا رولر دلته کې وګورئ که نه دا به دې خوا تاسو لږ ډریګ کوئ نورم اوس چې ډیکریز انډنټ وان نو دغه مطلب خپله سیټ شو صحیح شو. دغه شانته رایټ انډنټیشن تاسو هم دې ځای نه بای ډیفالټ تھرو سکیل هم کولی شئ یا دغه ځای نه بای ډیفالټ تاسو زیاتولی کمولی هم شئ. ها دا چې کوم دی سارټ دا کمانډ خو ریرلی ما یوز کړی دی صحیح ده که نه زیاتره دا نه یوز کېږي سو سکیپ کو دا یو صحیح شو. دې نه بعد چې کوم دی لاندې راځو فور ایگزامپل لاین دي درې لاینز دي صحیح ده. لاین په منځ کې چې کله سپیس مونږ کمو زیاتو هغه به کوم ځای نه کوو هغه به دې ځای نه کوو لاین سپیسینګ صحیح شو. دا مې سلیکټ کړلو او لاین سپیسینګ ته لاړم 1 دی 1.5 دی صحیح شو. کمولی زیاتولی شو دې ځای نه بای ډیفالټ 1 مونږ ساتو صحیح شو. دې نه بعد چې کوم دی لیټ سپوز زه وایم چې یاره د دې بیکګراوند چې کوم دی مطلب دا کم لیکل شوي د دې بیکګراوند زه چینج کول غواړم نو دلته به کلر ته راشي هر یو بای ډیفالټ تاسو دې ځای نه کلر چې کوم دی هغه سلیکټ کولی شئ ټیک شو. دې نه بعد چې کوم دی فور ایگزامپل سنټر ته رالم کنټرول ای باندې او دلته کې مې یو فور ایگزامپل یو هیډینګ مې ورکړلو صحیح ده که نه کنټرول ای مې ووایو سایز به لږ انکریز کړو دې ځای نه هم انکریز کولی شي صحیح ده. سایز مې انکریز کړلو اوس زه یم چې دې سره زه بارډرینګ ورکوم مطلب بارډر دې ته وم دلته به تاسو راشئ بارډر ته اوس باټم بارډر ټاپ بارډر لیفټ بارډر رایټ بارډر
وزي چې ټول بارډر ته تاوم all بارډر باندې به کلیک وکړئ صحیح شو all بارډرز به تاو شي بس صرف سمپل دغه مقصد دی لدې څه شو ها اوس let's suppose for example control A مې وویل او ډیلیټ مې کړلو صحیح ده control plus enter وام نو زه به next page ته چې کوم دی shift شم دا کی زه ډیره زیاته important کی ده نو زه چې دا تاسو سره shift کوم to jump into next page دې لپاره شارټکټ کیز کې شي ده control plus enter صحیح شو next page ته به تاسو جمپ شي صحیح ده اوس ګورم تاسو ته سما وخت چې تاسو سره ډیسکس کوم هغه دا دی چې لیټ سپوز دا ما سره لیکل راغل اوس زه یم چې ما سره پرنټ پریویو کې چې کوم دی مطلب فور ایگزامپل دا ډاکومنټ زه پرنټ کوم او ما سره دا سیکنډ پیج چې کوم دی لیټ سپوز ما سره پکې یو کرښه لیکل شوي دي صحیح ده که نه او چې کله زه پیج نمبرینګ وګورم نو لازمي خبره ده په بل پیج به ما سره چې یو کرښه لیکل دي کړي که نه بل پیج به تا سره الریډي انوالو وي مطلب دویم پیج به تا سره خامخا پرنټ کېږي صحیح شو نو د دې دپاره به زه راشم او دلته کې به کلیک وکړم چې دلته کلیک وکړم که نه نو د هر لیکایې نه بلکې د هر یو لاین په اینډ کې یا په سټارټ کې به تا سره دا آیکن راشي صحیح ده که نه دې مطلب څه شی دی اوس ګوره که څه ٹھیک شو ګوره دغه مې وواړو نو ما سره نیکسټ پیج چې کوم دی هغه ما سره بریک شو ختم شو مطلب دا صحیح ده که نه یا داسې بعض اوقات داسې هم کیدی شي چې زیاتره مونږ ډېر زیات مطلب یو لب ریپورټس تیار کړو یا زیاتره هغې کې منځ کې یو بلینک پیج راشي صحیح ده که نه نو نمبرینګ خو یې اخیستی وي هغه پیج فور ایگزامپل 24 پیج دی نو زه به هغه څنګه هغې نه مطلب کلیر کوم به څنګه پیج به ترې منځ کې څنګه بریک کوم او باسم به ترې څنګه منځ نه چې بس ما سره بلینک پیج بالکل ختم شي نو د هغې دپاره چې کوم دی موږ دا آیکن یوز کوو صحیح شو دا به لاړ شي اور دا به سلیکټ کړي نو د دې یوز دغه یو دی صحیح شو امید لرم چې انشاءالله تاسو باندې پیراګراف پورشن باندې پوه شوي یې چې دې کې بولټس دی انډنټیشن دی لاین سپیسینګ دی ټورډ لیفټ رایټ اینډ سنټر او بیکګراؤنډ کلر دی اور بارډر دی صحیح شو تھینکس فار واچنگ